روزمره زندګۍ کې مو مختلفو بیماریو سره مخامخ کیږو. دی ویډیو کې به مو څومره بیماری دي هغوی نمونه به مو انګلیش کې هم زده کوو او هم به جملو کې استعمالوو. انګلیش سپیکینګ پریکټیس کوم سیریز مو شروع کړی دی. مو د پریکټیس کوو پریزنت انډیفینټ او پریزنت کنټینیوس ټینس باندې. دینه مخکې ویډیو کې مو دا زده کړل چې دا دوه ټینسونه کوم وخت کې استعمالیږي او دوی کې فرق څه دی. دا د هغې ویډیو دویمه حصه ده. اکثر بیماریو ذکر مو پریزنت انډیفینټ ټینس کې کوو. کله چې مو بیماریو ذکر کوو نو دی کې یو مین ورب لګیږي او هغه دی مو سره هیو. دا تاسو ته پاتې دی چې د هر یو ورب 5 فارمز وي لکه go, went, gone, going, goes. اندیشون سره do مصدویم فارم دی did، دریم فارم دی done، څلورم فارم دی doing او پنځم فارم دی does. اندیشون سره have هم مو سره 5 فارمز دي لکه have، had، had، having، has. اول او پنځم فارمز مو پریزنت انډیفینټ ټینس کې استعمالوو. د ورب دویم فارم مو فاست انډیفینټ ټینس کې استعمالوو. د ورب دریم فارم مو پریزنت پرفیکټ ټینس کې استعمالوو او د ورب څلورم فارم مو پریزنت کنټینیوس ټینس کې استعمالوو. دا تاسو ته پاتې دی چې پریزنت انډیفینټ ټینس کې د ورب اول فارم مو I، you، we، they او پلورل نیم سره لګوو او د ورب پنځم فارم مو he، she، it او سینګولر نیم سره استعمالوو. او کله چې مو پریزنت انډیفینټ ټینس کې سوالیه جمله جوړو یا نیگیټیو جمله جوړو نو مو do does as a helping verb استعمالوو. اوس ارڅو اندی ټینس په مدد سره بیماریو باندې مختلفې جملو جوړولو ته لکه زما تبه ده I have a fever، هغه تبه ده he has a fever، اسلم تبه نه ده اسلم does not have a fever. کله چې مو جملې کې does استعمال کو نو مو به د ورب اول فارم یایو او اول فارم مو سره have دی یعنی د سره تاسو has استعمال نشوي کوای. دستا معمولی تبه ده you have a slight fever، هغه معمولی تبه ده he has a slight fever. زما ډیره تیزه تبه ده I have a high fever، ستا ډیره تیزه تبه نه ده you do not have a high fever. زما غاړه کې درد ده I have a sore throat، هغه غاړه کې درد ده she has a sore throat. آیا دستا غاړه کې درد ده do you have a sore throat؟ زما غاړه وچیږي I have a dry throat. آیا دستا غاړه وچیږي do you have a dry throat؟ نه زما غاړه نه وچیږي no I don't have a dry throat. خو زما غاړه سوځي but my throat is burning، هغه زکام ده he has a cold، زما زکام نه ده I don't have a cold. آیا ستا زکام ده do you have a cold؟ زما خېټه خرابه ده I have an upset stomach، هغه خېټه خرابه نه ده he does not have an upset stomach. زما خېټې ګیس کړی ده I have a bloated stomach. آیا ستا خېټې ګیس کړی ده do you have a bloated stomach؟ هغه قبض ده he has constipation، زه قبض نه یم I don't have constipation. زما غوږ کې درد ده I have an earache، هغه غوږ کې درد نه ده he does not have an earache. هغې غاښ کې درد ده she has a toothache، زما غاښ کې درد ده I have a toothache. زما غاښ کې چینجای ګډ ده I have a cavity in my tooth، ستا غاښ کې چینجای ګډ ده you have a cavity in your tooth. زما غاښ خوریږي my tooth is loose، زه غاښ وباسم I have to get my tooth extracted. ما غاښ ډاک کړی دی I have a filling in my tooth،
زما غاښ پړسوب کړی دی. I have an abscess on my gum. زما خوله ګل شوې ده. I have ulcer in my mouth. زما خپه ماته شوه. I broke my leg. زما خپه اوښتې ده. I sprained my leg. زما په خپه درد ده. I have a pain in my leg. دا جمله مو داسې هم ویلی شو. My leg is aching. زما لاس کې درد ده. I have pain in my hand. مو دا جمله داسې هم ویلی شو. My hand is aching. زما ټول بدن کې درد ده. My entire body aches. هغه په ملا درد ده. He has a backache. زما په ملا درد ده. I have a backache. زما ټوخلی ده. I have a cough. زه نن ډېر ټوخیږم. I am coughing a lot today. زه ساه نشم اخیستی. I can't breathe. نن زما طبیعت ډېر خراب ده. I am feeling quite ill today. زما سر کې درد ده. I have a headache. زما سر کې ډېر زیات درد ده. I have a terrible headache. زما سر درد نه مات شو. I have a splitting headache. زما نیم سر کې درد ده. I have cluster headache. زما سر ګډیږي. I feel dizzy. ماته الټی راځي. I feel like vomiting. دا جمله مو داسې هم ویلی شو. I have nausea. ما الټی وکړي. I vomited up. زما سترګو کې درد ده. I have sore eyes. هغه سترګې سرې دي. His eyes are red. زما سترګې اوښکه کوي. I have watery eyes. زما سترګې سوځي یا زما سترګې خرخت کوي. I have itchy eyes. زما سترګې پړسېدلې دي. My eyes are swollen. زما سترګو نظر کمزوری دی. I have poor vision. دا جمله مو داسې هم ویلی شو. My eyesight is poor. زما پوزه بند ده. I have a stuffy nose. یا دا جمله مو داسې هم ویلی شو. My nose is stuffed up. زما پوزه بهیږي. I have a runny nose. زما پوزې نه وینه بهیږي. My nose is bleeding. ماته پرشنی راځي. I am sneezing. امید کوم چې دې ویډیو کې به تاسو د بیماریو حوالې سره څومره الفاظونه دي یا جملې دي هغه زده کړي وي. که چیرې تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي نو پلیز تاسو د ویډیو لایک کوئ او چینل هم د سره سبسکرایب کوئ. ملویږو نیکسټ ویډیو کې. هغه پورې الله حافظ.